بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو زه زمرد بنری پروګرام دی د میډل ایسټ میلمانو او تاسو ته پته چې په دې ورځ باندې پروګرام د میډل ایسټ میلمانه چې دی کې موږ هغه درانه میلمانه ستاسو په وړاندې راولو. زموږ مقصد دی چې دغه میلمنو نه معلومات ترلاسه کړو. زموږ چې څومره کتونکي دي د خیبر میډل ایسټ مینان دي په پوره ورلډ کې پوره دنیا کې چې هغې په زموږ چینل ګوري، نو زموږ کوشش دی چې موږ د دې میلمنو نه د هغوی د ایکسپیرینس او د هغوی د کار حوالې سره یا زموږ د مسافرو حوالې سره معلومات ترلاسه کړو او زموږ کتونکو ته ورسي. نو میلمنو ته د تلو نه مخکې به زه د خپل د پروګرام د مرستیال ذکر وکړم چې د ننني پروګرام زموږ سره چې کوم مرسته شامله ده هغه الرحب موبایل ټریډینګ ایل ایل سی شارجه. مینوالو په شارجه کې رولا مال یو بلډینګ دی چې هغې کې 5-6 منزله بلډینګ دی. د هغې په فرسٹ فلور باندې الرحب موبایل ټریډینګ چې د دې مالک هم پښتون دی، په دې کې چې کوم خلک کار کوي هغه هم پښتانه دي. بیا د ریپیرینګ دپاره د هغوی سره 2 کسان ناست دي چې هر قسمه د موبایل مسلې نو هغه تاسو ته ریپیرینګ ده. د دې سره سره د مارکیټ نه په کم ریټ باندې تاسو ته موبایل هم درکولی شي، موبایل اکسسری هم درکولی شي. نو الرحب موبایل ټریډینګ ایل ایل سی رولا مال شارجه ته دې خدمات ترلاسه کولی شئ. کتونکو زه به پروګرام شروع کړی او خبر وکړم چې اکثر زموږ په معاشره کې زه به د خپل د خیبر پښتونخوا ذکر وکړم چې زموږ په معاشره کې زنانه ته هغه حق نه ورکېږي چې کوم هغې ته اسلام ورکړی دی، کوم چې زموږ حضور صلی الله علیه وسلم د هغې ذکر کړی یو سنت طریقه ده چې د هغوی کوم حق دی هغه هغې ته نه میلویږي په صحیح طریقه باندې. دومره اهمیت زنانو ته حالانکې که تاسو وګورئ متحده عرب امارات ته چې تاسو راځئ نو په ایرپورټ باندې به په ښو چوکو باندې به زنانه ناستي. که دلته اتصالات ته ځئ زنانه به ډیوټي کوي، که تاسو آر ټي اې ته ځئ، که تاسو کوم سرکاري ډپارټمنټ ته ځئ نو ډیوټي به کوي، ښه به خوشحالي. خو زموږ په ملک کې زنانو ته د هغوی چې کوم حقوق دي هغه نه ورکېږي. نو برحال په دې هکله نن زموږ سره 2 میلمانه دي. زموږ لومبنۍ چې کومه میلمنه ده هغه ته زه به د هغې دا ووایم چې هغې د خپل ژوند یې وقف کړی دی د ولس خدمت ته. نن به د هغې نه موږ دا کوو چې یاره د خویندو دپاره هم د زنانو دپاره هم دی څه کوششونه کوي او که نه ځکه چې د دی چې کوم اداره ده کوم ارګنایزیشن دی سوچ عورت هغې دپاره نور ډېر کارونه کوي. هغه دا دی چې زه به تاسو ووایم دومره کارونه کوي چې هغه وایي ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولۍ مې تنګه زه به کم ټولومه. مینوالو زموږ سره سیده ریحانه عزیز ناسته ده. په خیر علی، تاسو ته په خیر علی ویل. علیکم، څنګه یې تاسو؟ خیر جی ټیک ټاک. نو تاسو خو یې د کراچۍ خو دا راته ووایئ چې په کراچۍ کې خو په لکونو 10 لکه 15 لکه پښتانه اوسېږي، خو چېرته خپله استانه خپل وطن خپل ضلع خپل کلی خپل تحصیل هویږي نه. نو که لږ راته د خپل کلی وښایئ. بالکل جی، زه خو پاتې کېږو موږ په کراچۍ کې، خو موږ بیسیکلی د دیر نه یو. دیر نه؟ زه چې یم زموږ د دیر نه یو، خو زما چې کم ایجوکیشن دی ما پی ایچ ډي کړې ده هغه هم کراچۍ نه کړې ده. او زما څونه ایجوکیشن دی کراچۍ کې دی، خو کار چې دی هغه زه خپل اگر ارګنایزیشن حوالې سره خبره وکړم ما خالي کار کراچۍ کې نه دی. خو په ایډینګ په څه کې کړې ده؟ زما ایجوکیشن کې زما میجر همیشه ایجوکیشن دی او ما تاسو د خویندو لپاره ډېر معلومات ترلاسه کولی شو. جی جی بالکل دقه ده، خو زما کار هم چې دی هغه ایجوکیشن اینډ وومن امپاورمنټ باندې دی. نو زه به داسې چلو کوم ستاسو خوا کې یو زلمی ناست دی تو د ده پیژنګلو وکړم نو بیا ستاسو طرف ته راځم. ناظرین سیدہ ریحانہ عزیز جو ہے ان کے ساتھ ایک اور نوجوان ہمارے یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت جب میں دیکھتا ہوں یہاں پہ اکثر مجھے یہاں لوگ کال کرتے ہیں کہ میں آیا ہوں وزٹ ویزا پہ، میں آپ کو سی وی فارورڈ کرتا ہوں، مجھے جواب چاہیے. اس وقت ہمارے ملک میں وہاں پہ بے روزگاری غربت اور بے روزگاری مہنگائی یہ چیزیں ہیں، تو بہت سے نوجوان ہیں وہ ملک چھوڑ کے کیونکہ یو اے آنا بڑا ایزی ہے، مشکل نہیں ہے. یورپ جانا یا کینیڈا امریکہ وہ بہت زیادہ مشکل ہے، تو زیادہ تر لوگ یہاں آتے ہیں جاب جو ہے وہ ڈھونڈتے ہیں. تو اسی سلسلے میں ایک نوجوان جو ہیں ان کی یوتھ ان کی میں یہی کہہ سکتا کہ وکالت کرتے ہیں، ان کے لیے کام کرتا ہے یوتھ کے لیے. تو عبدالمعیز صاحب جو ہے وہ ہمارے مہمان ہیں. عبدالمعیز صاحب ویلکم. تھینک یو سو مچ. کیسے آپ؟ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک. تو آپ بھی کراچی سے ہیں؟ جی بالکل کراچی سے. تو آپ
یوتھ کے جتنے بھی پرابلم ہیں اسی پہ آپ کام کرتے ہیں، ان کے اویئرنیس کے حوالے سے، اور جو بھی ان کی جس طرح میں نے اپنی باتوں میں نے ذکر کہ بہت سے یوتھ ہے وہ بھاگ رہے پاکستان میں، جاتے نہیں بلکہ بھاگ رہے ہیں، تو کیا یہ اسی حوالے سے آپ سے جو یوتھ ہے جو وہاں بے روزگاری غربت زیادہ تر لوگ یہاں آتے ہیں اور ان کو ان کے جو ان پہ ڈگری ہے یا جو کوالیفیکیشن ہے اسی حساب سے ان کو کام بھی نہیں ملتا، تو اس حوالے سے بات کریں گے. لیکن سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ سیدہ ریحانہ عزیز صاحبہ چې دا تاسو وی چې ما پی ایچ ډي کړې ده په ایجوکیشن کې، نو ستاسو چې کم دا کار دی تاسو دا زیات کوششونه کوئ چې را د خویندو چې کم مسایل دي هغه حل شي، چې کم غریبانان خلک دي هغوی ته د هغوی حق میلاو شي، د هغوی مالی مدد وشي. بیا د تعلیم په سلسله کې هم تاسو کار کوئ چې را خلکو تعلیم طرف ته پام راوګرځي او تعلیم کوي. نو اول راته دا ووایه چې دا سوچ څنګه ستاسو راغی؟ ځکه چې خلک وایي پرېږده خپل کارونه کو یار، خپل بچو ته ګوره، خپل خاوند او خپل کور، او دا ته څه کوې، د ټول دنیا غمونه دې په سر راغستي. دا سوچ فکر ستاسو څنګه راغی؟ بالکل دا کوشچن تاو کو بالکل دا دکه شانتي دي، خو ماته دا سوچ ته راغی چې ما ځان له ډېر زیات فایټ کړی خپل لایف کې ایجوکیشن دپاره، ځکه چې زموږ په فیملی کې هم د دې کانسیپټ هم نه و. ایون کہ بالکل سوچ هم د چا نه ته چې ایجوکیشن به جنکۍ ښځې به داسې روزي او هغوی به تعلیم حاصل کوي او هغې نه بعد چې دی هغه په دې یو معاشره کې به یو پازیټیو رول پلی کوي. ډېر زیات مشکلات سټارټ کړي، خو دکه ده چې ایجوکیشن چې ما ځان له ګین کو، ما ځان له حاصل کو، هغې نه بعد ماته د دې ویلیو پته ولګېده چې دا ایجوکیشن چې دی دا انډیویجول نه چینج کوي، دا یو کس نه چینج کوي، دا پوره نسلونه چې راتلو والا څونه نسلونه هغه ټول دې نه فایده اوچتوي چې یو کس تعلیم واغسته هغه بیا ډېر طریقه باندې خپل نسلونو ته دا فایده رسولی شي او هغه ټول چې دی څونه جنریشن مخې ته لاړ شي. نو هغې نه بعد چې دی ما چې خپل ځان ته وکتم چې زموږ په لایف کې ډېر زیات خلک راغلي، زموږ چې کله ټایم پیریډ هو چې په هغې ټایم کې موږ فایټ کوو، هغې ټایم کې زموږ ته ډېر مشکلات وو، نو ډېر خلک زموږ په لایف کې راغلل، هغوی یو ذریعه وسیله جوړ شو. نو ولې نه موږ هم بس د نورو وسیله جوړ شو، د نورو ذریعه جوړ شو، دقه شان دی نور خلک چې دی یو بل په لایف کې راځي، هیلپ کوي یو بل سره، نو خلک چې دی هغې نه فایده اوچتوي. نو هغې نه بعد چې دی ما خالی کراچی کې کارونه کو، کراچی سونه بیکورډ ایریاز د هغې نه ما سټارټ راواغسته. فرسټ اف آل خو ما فیملی کې یو چینج راوسته، بس ماشاءالله شکر الحمدلله زموږ په فیملی کې څومره ماشومان دي هغه ټول چې دي هایلی کوالیفاید دي، هغوی ایجوکیشن سټارټ شو، ډېر سپورټس کې ماشومان روان دي، سکواش پلیئرز دي، ډېر خپل جنکۍ چې دي اوس دې سایډ ته رالل. هغې نه بعد سلولی اینډ ګریجولي زه پوره سوسایټي ته هغه شم، ما په خپل هغې کې کراچۍ هغه څونه بیکورډ ایریاز و هغې کې ما کار سټارټ کو، ډېر ماشومانو زه آواز جوړه شوم، ډېر جنکو دپاره ما آواز اوچت کو، د هغوی دپاره ما ډېر هغه سات ورکو د هغوی له. د هغې نه بعد سلولی اینډ ګریجولي زه کویټه سایډ ته لاړم، هلته هم چې ما کته ډېر خلک پښتنو باندې خبره کوي چې دوی کې اوس هم ډېر زیات جهالت دی او داسې دی او هغسې دی. ګوره هر چې دنیا سټارټ شوې ده دقه شان دی خلک چې دي سټپ بای سټپ یو سټپ مخې ته ځي. نو ما ویل تاسو چې چینج نه راولئ، تاسو چې ایجوکیشن نه پروموټ کوئ، نو هغې نه بعد چې دی تاسو خبره څنګه چا باندې جوړولی شئ، څنګه تاسو دا ویلی شئ چې دا جهالت دی هغه دی. خامخا دا تبدیلي خو به موږ راولو، زموږ ذمهداري ده، موږ له خدای راکړو، دا زموږ له ذمهداري ده چې اوس موږ هغه مخکې ته ورسوو. نو زه بیا لاړم ما کویټه کې ماشومانو باندې کار سټارټ کړ ایجوکیشن باندې. هلته نه مې چې دی بیا چې کم ځایونه ما ته داسې پته لګېده تھر کې ډېر زیات مشکلات و، خلکو ویل اوس تھر ته چې لاړو نو هلته د اوبو هغه جړاګانې دي، هلته ډېر زیات مسایل دي، خو ما ویل د دې ټولو مسایل هغه یو کنکلوژن دی چې ایجوکیشن هغه هلته راغی نو دا نور مسایل خو به دا پخپله سالو کړي، چې یو کس ته پته ولګېده تعلیم ورسره راغی نو هغه خپل مسایل پخپله حل کولی شي، بیا دونه ډېر مسایل کې تلو ضرورت نشته. هلته بیا ما کار سټارټ کړ ایجوکیشن باندې، تھر ته بیا زه هریپور ته لاړم، هزاره ته لاړم، دقه شان دی سکردو سیاچن بارډر پورې زه لاړم ما وومن امپاورمنټ باندې او ایجوکیشن باندې، دقه شان دی خدای چانسز راکول او موږ تلو. نن دقه شان دی موږ ستاسو په دې پروګرام کې رالو، دلته کېناستو، موږ وایو دلته زموږ پښتانه دونه روریان دي، خوریان دي، هغوی له خدای ډېر زیات ذریعه ورکړې ده. خپل ملک چې دی هغه ډېر ښکلی، خپل ملک ګران وي څنګه چې مور پلار انسان ته ګران وي. نو موږ وایو چې دقه شان دی دوی هم هلته هغه چې کم خلک دي وس نشي هغه کولی، هغوی دپاره څه وسیله جوړه شي، څه ذریعه جوړه شي، زما خو ځان ورسو، خو زموږ چې ټوله څونه ټیم به وي که نه زموږ به کسان زیات کېږي، اکه عمره ښه کار به موږ کوو او دکې نه هي بیټرمنټ طرف ته چې دی هغه زموږ پاکستان به ځي، ځکه چې مسایل خو تاسو ته هم پته دی زمرد صاحب څونه ډېر مسایل دي، څنګه مشکلات دي، نو هغه به دکې طریقه باندې موږ حل کوو انشاءالله. بالکل ډېر ښه کوشش دی ماشاءالله، الله دې نور همت درکړي چې همدا شان د خپل کوشش جاری وساتیں، د خپل ولس خدمت ہو گئے. اب میں جا رہا ہوں عبدالمعید صاحب کے پاس، تو یہ ہے کہ گلوبل پیس ایمبیسڈر. تو عبدالمعید صاحب آپ اپنے بارے میں
مطلب جو اعزازات آپ نے لیے ہیں, جو کام آپ کرتے ہیں یوتھ کے لیے اور وہ کہتے ہیں ویلفیئر کے لیے, تو اپنے بارے میں کچھ بتا دیں تھوڑی, تاکہ ہمیں بیسیکلی ایک ایسی کنٹری میں اور ایسے ماحول میں بڑا ہونا, پیدا ہونا, جہاں دیکھتے ہیں کہ ہمارے آس پاس ماحول میں اور جو ہمارے انوائرمنٹ ہے وہاں پر, اور جو نوجوان ہیں جس طرح کی زندگی لائف اسٹائل گزارتے ہیں, وہ جس طرح کی فیسلٹیز اور ہیومن رائٹس, بیسک ہیومن رائٹس نہیں ان کو مہیا کیے جاتے. تو اس طرح کے ماحول میں سے بڑا ہونا اور خود جو ہے لرن کرنا چیزوں کو, ان کے بارے میں جاننا, سوچنا, اور اس کے اوپر پھر آپ ایک, کیونکہ میں ایک ایسا انسان ہوں کہ اگر کوئی چیز ہوتے ہوئے دیکھوں تو اس کے بارے میں سوچتا ہوں اور یہ سوچتا ہوں کہ اس کو مسئلے کو حل کیسے کرنا ہے, اس چیز کو کس طریقے سے ہم لوگ بہتری کی طرف لے کے جا سکیں. تو میں جو اسکول لیول سے ہی تعلیم حاصل کی, میں نے ڈبیٹ میں پارٹیسپیٹ کرنا, ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں انوالو ہونا, ہیومن رائٹس کے لیے آواز بلند کرنا, یا کوئی بھی مسئلے ہو رہے ہوں نوجوانوں کے حوالے سے, چاہے ایجوکیشن کے مسئلے ہوں, چاہے ایون ہمارا کلائمیٹ چینج کا ایشو ہو, تو اس کے لیے ہمیشہ سے ہی بہت ووکل رہا ہوں میں. اور پاکستان کے اندر کلائمیٹ چینج اور نوجوانوں کے مسئلے اور بہت سارے مسائل ہیں جن کا نوجوان ہمارے شکار ہیں. اور جو آپ نے بات کی کہ کیوں ایسی کیا وجہ ہے کہ ہمارے نوجوان, ہمارے ملک کا جو سرمایہ ہیں, جو فیوچر ہیں, وہ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں. وہ پاکستان سے جو ہے, ایون ہم بھی جب دبئی یہاں پر آئے اور ایئرپورٹ پہ امیگریشن بتائی تو بے انتہا رش, ان سب میں نوجوان تھے. سب جو ہے نوجوان لڑکے لڑکیاں جو ہے ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں اپنے فیوچر کے لیے, اپنی فیملی کے لیے, تاکہ ان کو بہتر موقع مل سکیں, بہتر اپرچونیٹی مل سکیں. پاکستان کے اندر بہت بڑے مسائل تعلیم کا ہے, اس کے علاوہ جو ہے اپرچونیٹیز نہیں ہیں. سب سے بڑی بات اگر بات کی جائے تو ماحول کی اور آزادی نہیں ہے, کیونکہ آزادی انسان کا بیسک حق ہوتا ہے. اگر آپ ان کو آزادی ہی نہیں دیں گے, سوچنے کی آزادی نہیں دیں گے, لکھنے کی آزادی ہی نہیں دیں گے, پڑھنے کی, تو وہ ملک یا اس ملک کی جو قوم ہوگی وہ ترقی کیسے کرے گی. تو پاکستان کے اندر آزادی, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے موقع نہ ہونا, مواقع نہ ہونا, اپرچونیٹیز نہ ہونا, یہ بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کے اندر, کہ ہم اپنے نوجوانوں کو اپرچونیٹیز پرووائڈ کریں. اگر ہم اگر گوگل کی بات کریں, جتنی بھی دنیا بھر کی بڑی کمپنیز ہیں, ان کے ایسی کیا وجہ کہ ان کے جو سی ای اوز ہیں, جو ان کے آنرز ہیں, وہ انڈینس ہیں, امریکنز ہیں, یورپینس ہیں, پاکستانی کیوں نہیں ہیں؟ کیونکہ یہاں پر آپ جو انوویشنز ہیں, جو ایجادات ہیں, جو چیزیں ہیں, آپ ان کو ایک گراؤنڈ ہی نہیں دے رہے ہیں کہ اس کے اوپر وہ جو ہے ایک چیز اسٹیبلش کر سکیں, ایک آئیڈیا اسٹیبلش کر سکیں. تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ پاکستان جو ہے ترقی کی جانب جائے گا؟ تو میں سمجھتا ہوں سب سے بڑا مسئلہ ایک ہے آزادی. اس کے علاوہ جو ہے فریڈم آف اسپیچ بھی بہت بڑا ایشو ہے پاکستان کے اندر, کہ آپ ایٹ لیسٹ کسی کو اپنی مسئلے کے بارے میں ووکل ہونے کا اپرچونیٹی دیں. پاکستان کے جو نوجوان ہیں, آپ یقین کریں, اتنے ٹیلنٹڈ, اتنے سمجھدار اور اتنے پڑھے لکھے نوجوان دنیا میں کہیں نہیں ملیں گے آپ کو. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کو ایک پراپر پلیٹ فارم اور پراپر اپرچونیٹی نہیں دی جا رہی ہے. یہاں پر اگر کوئی گورنمنٹ کوئی اسکیم لانچ کرتی ہے ریگارڈنگ دا لیپ ٹاپس اسکیم, اور یا کوئی بھی ٹیلنٹ ہنٹ جو لانچ کرتے ہیں, اس میں بھی لٹرلی آپ دیکھیں کتنی کرپشن ہوتی ہے, کس طریقے سے جو ہے ریفرنسز یوز کر کے جو میرٹ بیس کے اوپر اس کے اوپر عمل نہیں کیا جاتا, بلکہ جو ریفرنس کے تھرو کوئی اگر بندہ کسی کا والد صاحب ایم پی ہیں, ایم این اے ہیں, ان کو موقع دیے جا رہے ہیں. تو میرٹ کو لانا, میرٹ کو پروموٹ کرنا, یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. جب تک آپ میرٹ کو پروموٹ نہیں کریں گے, میرٹ انٹروڈیوس نہیں کروائیں گے, تب تک پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. بالکل زبردست عبد المعیز. بالکل, اگر بندہ سچ بات کرنا چاہتے ہیں, ان کو موقع ملے کہ وہ سچ بات کر دے, معاشرے کے حوالے سے, یوتھ کے حوالے سے ان کو موقع ملے کہ جو فریڈم آف اسپیچ ہے, یہ نہ ہو کہ وہ اگر بات کر دے دوسرے دن ان سے کہہ دے کہ یہاں بیٹھ کے پریس کانفرنس کر دے. سیدہ ریحانہ عزیز زمو سرناستہ دا عبد المعیز زمو سرناستہ پروگرام کے ډېر ښه ډسکشن روان دی. سیدہ ریحانہ عزیز چې د هغه د خویندو, زه به وایم چې د خویندو وکالت کوي, د هغو دپاره کوششونه هم کوي, د هغوی وکالت هم کوي, د هغې دپاره کوششونه او ډېرې دعاګانې ځان له یوازې وګټلې چې دعاګانې دي ټولې دی یوازې ټول دنیا ته دعاګانې کوي. اور عبد المعیز جو ہے وہ یوتھ کو مطلب سپورٹ کرتے ہیں, ان کی وکالت کرتا ہے. تو اب میں دوبارہ سیدہ ریحانہ عزیز کی طرف, تاسو راته جدا ووایئ چې سوچ عورت تاسو یو فاؤنډیشن هم دی, مطلب ارګنایزیشن دی. زیات په زه دا وایم چې د خویندو چې کوم حقوق دي, تاسو تعلیم باره کې خبرو کړه, دا یو ډېر ښه اقدام دی چې تاسو کوششونه کوئ چې تعلیم طرف ته خلک راړوئ چې ایجوکیشن حاصل کړي. زه به تاسو ته ووایم چې زموږ زیاتو زنانو ته حقوق نه میلاویږي. ډېرې جنکۍ به ما داسې دلي تاسو به لیدي چې هغوی ډېر ښه تعلیم حاصل کړی, ډاکټر به هم یې پکې, هغې کې به نور ایم فل او پی ایچ ډي به یې کړي, وایي ته به کور کې ناسته ته به جواب نه کوې, ځکه چې زموږ پښتنو په روایت کې نشته که نه. او دلته د ټول نه ښه اسلام چې دی هغه یو ای کې تاسو وګورئ, دا په اسلام پابند خلک دی,
او په ډیرو محکمو سرکاري محکمو کې زنانه کار کوي، خپله ډیوټي کې خپله بچو له پیسې ګټي. نو یو راته دا ووایي چې تاسو په دې هکله هم څه کوشش کوئ چې یاره زنانه دي هغوی تعلیم حاصل کړی دی او هغوی ته جاب دپاره اجازت نه میلاویږي، یا ډېرې داسې خویندې دي چې هغوی ته په جایداد کې هم حصه نه ورکوي چې یاره دا خو جنۍ ده، دا خو د پردي کور ده، د پردي کور ده، خو دا د دغې مور او پلار نه پیدا ده کوم نه چې ته پیدا چې کله اسلام ته د حق درکړی. لږ په دې باندې تاسو کار کړی دی دغه باندې؟ زمرد صاحب دا چې وومن رائټس باندې چې کوم هم حقوق دي کنه ښځو باندې هغې سره ما پولیس سره یو ځای سیشنز ورکړي دي، موږ ډفرنٹ یونیورسټیز ته تللي موږ سیشنز ورکړي، لایرز سره ما سیشنز ورکړي دي. په هغې کې دا بالکل تاسو صحیح خبره کوئ، ډېر کامن دی چې حقوق کې دا خالي نه راځي چې تعلیم حاصل کا. ډېر دي ماشومان داسې چې ته وایې چې هغوی MBBS کړی دی، PhD کړی دی، ډېر زیات دي هغوی ډېر نور هم ډېر داسې سبجیکټس ویلي دي، ډېر هائی کوالیفاید جنکۍ دي، ماشومانې دي. خو اکه خبره ده چې رشته چې کم وخت کې ګوري هغې وخت کې هغوی تعلیم یافته پکاري، او چې کله رشته وشي واده وشي هغې نه بعد به هغوی وایي چې بس ته اوس دې تندور ته ودرېږه او بس دکه بس کال کې به یو ماشوم خامخا راولې او کو لوریانې دې وشي بیا به د زامنو لاین لګې او کو زامنو نه بعد که د لوریانو پسې بس مطلب یو هغه دوی سم داسې هغه راغستی دی چې ګوري به هغې وخت کې به د دوی تعلیم یافته پکاري چې به یې کوالیفایډ یو مور یې هغه چې ماشومه د هغې سبق ویل هغې باندې یو ډېره غټه خواري پکار دی. خو ګورو نو هلک نه زیات خواري چې دا هغه د جنۍ سره کېږي، هغوی څونه غټه ذمېداري چې هغه کالج ته ځي نو خامخا رور به یې پرېږدي، څوک نه څوک به یو کس ورسره وایي چې بهی ته یې په خیال باندې بوزه داسې هر چا ته نه شي په حواله کولی. د هغې ډېر غټ هغې دپاره به پوره کشان د پوره یو سیټ اپ چلی چې کله پورې ماشومه کور ته نه راغلي مور ساه نښتي چې خدای خبر شه چې څه شو هغې هغه تعلیم هغه پوره یو پروسس یي، هغې باندې ډېره غټه خواري شوي او هغه چې بیا کله واده شي نو مخامخ چې څوک یې هغې ته خو بس خالي یو ښځه ښکاري، هغې ته هغه خواري نه ښکاري چې دې باندې شپه ورځ خواري شوې ده، د دې باندې ډېر زیات محنت شوی دی، دا ځکه دی دا دونه تعلیم وکړو، دا زموږ مخې ته راله ودرېده. هغوی دپاره خو بس یو انسان دی او بس هغې بعد هغوی وایي چې بس زموږ مرضي به چلیږي او زموږ په اشارو به ته اوس چلیږي. دا خیر زه دا نه وایم چې تاسو بالکل اګینسټ شئ او جنکو ته بس بالکل ازادي داسې ورکړئ چې بس ځینې خلک داسې شي سکیم راولي چې بس ازادي دا ده چې بالکل نه به ته به د غټو اورې، نه به ته به د رور اورې، نه به داسې نه ده. اعتماد ټولو نه مخکې خپل د کور هغه چې کم خلک دي مور شو پلار شو خورور شو هغوی اعتماد سره ماشومانو چې کم جنکۍ دي هغوی جهاز هم اولوزولی دی، هغوی جنګونو کې هم شرکت کړی دی. نبي د دور کې تو وګوره هغې وخت کې هم جنکو تجارت کړی، ښځو تجارت کړی دی، کار کړی دی، هر څه کړی دی، خو هر څه شي هغه یو لیمیټیشن وي چې هغه هغې د ماشومې ته هم انډرسټینډ کول پکار دی او هغه هغې کور والا ته هم چې کم کور ته ځي هغې ته هم پکار دی، ځکه چې هغوی چې انګور راولي نو هغوی انګور سره په نور طریقه باندې چلیږي، او که چې خپل لور ته چې وګورې نو هغوی هغه تھنکنګ چې هغه چینج هغې باندې د هغوی زړه درد کوي، هغه وایي چې بهی موږ ته خواري کړې ده، زموږ په محنت دی زموږ هغه دی، نو دغه شان دی هغه ماشوم مې کو دا یو شی انډرسټینډ کو که شان دی زه انګور په باره کې خبرې کوم کو هغې خواښې هغه ویلیو ته که شان دی څنګه چې مور ته ګوري هغې په ویلیو باندې هغې خپل هغه پوره که شان دی ویلیو هغې له هم ورکول شروع کړل، که شان دی رسپیکټ د هغې دپاره هم پیدا کړل، نو دغه شان دی بیا کور چلیږي او دغه په طریقه باندې چې دی یو بل سره کوپریټ کوي، ماشوم او ښځه خواښې کله وګوري کله خو خواښې څه مصروفیات نو یو بل سره دغه شان دی کوپریشن پکار دی. او ایجوکیشن دغه بالکل صحیح خبر ده. نور جایداد په باره کې تاسو خبره کوله چې جایداد کې نه حصه ورکوي، زموږ اصل کې دلته سیسټم اوس چې کوم روان دی هغه دا دی چې بهی ایجوکیشن جسټ هغوی دې ته ګوري چې ایډوانسمنټ یعنی کې ایجوکیشن بس خالی کتابونه وایي، خو دین هم تاسو رواخلئ کو ایز ا مسلم هم تاسو وایي که نه چې موږ مسلمان او پښتانه خو ډېر دین فالو کوي، بقول زموږ نه چې موږ ډېر زیات دین فالو کوو، بهی 15 وخته مونځ کوي، غټې غټې ګیرې ښځې دونه پرده کوي، هر څه کوي، خو چې دوی قرآن چې تاسو دین فالو کوئ قرآن کې کلیرلی یو شی سلیبریټ کړی دی. مونږ قرآن ترجمه او تجوید او دغې سره خو وایو نه چې بهی په دې کې څه دي، یو سوره نساء کو مونږ ووایو هغې کې مونږ انډرسټینډ کړو نو پوره حقوق په هغې کې بیان کړي دي چې تاسو به ښځې څنګه ساتئ، د دوی په جایداد کې څه حق دی، د دوی څونه څه حقوق دي، هر دین هغه ګوره سوچ والا چې کله ما سټارټ کوم ما باندې ډېرې خبرې وشوې، ما ته ویل چې تاسو ښځو دپاره ازادي غواړئ او میرا جسم اور میری مرضی، مال دیکھیں میرے ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں کسی کے نہ خلاف بول رہی ہوں نہ میں کسی کے اگینسٹ ہوں نہ کسی کے فیور میں ہوں. میری جو سوچ عورت کے اندر ایک سوچ ہے، ایک کانسیپٹ ہے کہ جو بھی دین ہے چاہے وہ ہندوازم ہو گیا، چاہے وہ کرسچینٹی ہو گیا، چاہے وہ مسلم ہو گیا، ہر دین نے ایک عورت کو حقوق دیے ہیں اور وہ اس کو ملنے چاہیے. میں یہی بول رہی ہوں اگر وہ حقوق بھی مل جائے نا جو اس دین نے اس کے لیے رکھے ہوئے ہیں، جو اس کے لیے مخصوص کیے گئے ہیں،
تو میں کہتی ہوں اس سے بڑھ کر پھر کوئی بات نہیں. اور اس کے علاوہ کوئی حقوق چاہیے نہیں. اسلام نے اتنے ڈھیر حقوق دیے ہوئے کہ اگر صرف وہی مل جائے نا تو ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ بالکل حجاب چھوڑ دیں, آپ پردہ چھوڑ دیں. اگر آپ کی فیملی پردہ کرتی ہے تو آپ اس پردے میں رہ کر آپ کام کریں, ایک جائز طریقے سے جو کام ہوتا ہے. جو بھی آپ اپنی فیملی کے ٹریڈیشن کو, ان کی روایات کو, ان کے کلچر کو فالو کرتے ہوئے آپ بڑے اچھے سے کام کر سکتے ہیں. فیملی کو بھی چاہیے کہ سپورٹ بھی کریں اور آگے جو ہے ان کے ساتھ اس طریقے سے کوآپریٹ کریں تاکہ اس طرح سے چینج آئے ہماری سوسائٹی میں اور پاکستان جو ہے انشاءاللہ آگے اس طرح سے بڑھتا رہے. زبردست جی. سیدہ ریحان عزیز ماشاءاللہ ډېرې هغه وایي پښتو کې ورته وایي سپینې خبرې مو کړلې او سپینې خبرې ډېرې ښې مې په زړه باندې ډېرې ښې لګي که نه. نو ډېر ښه, ډېره مننه. لږ ساعت بعد بس تاسو نه نورم تپوسونه کوزیم چې عبدالمعید صاحب جین سے کیونکہ یوتھ کو یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں تو مجھے معیز یہ بتا دیں کہ یہ پاکستان سے جو نوجوان میٹرک ایف اے یا بی اے گریجویشن کر کے چلے جاتے ہیں, مطلب آگے ایجوکیشن جو ہے وہ انکمپلیٹ اور بس وہ کہتے ہیں کہ بس ہم باہر چلے جائیں, لیکن باہر جانے کے لیے بھی ان کو انفارمیشن چاہیے وہاں انوائرمنٹ کی کس چیز کی, کس جاب کے لیے کس بندے کی ضرورت ہے, ریکوائرمنٹ کیا ہیں, اسی طرح چلے جاتے ہیں. تو ایک یہ کہ کیا ہمارے گورنمنٹ کی کیا وہاں کمزوری ہے تاکہ کیوں یہ یوتھ جو ہے وہ قریب وہ باہر جا رہا ہے, وہاں کس طرح کے اقدامات کرنے چاہیے تاکہ یہ لوگ باہر نہ جائیں, اور اگر باہر جانا چاہتے تو ان کو کیا چاہیے اس مارکیٹ کے حوالے سے جو وہاں کا انوائرمنٹ ہے, کیا کہنا چاہتے ہیں اس حوالے سے؟ اصل میں دیکھیں سب سے پہلے مسئلہ, سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے نا کہ یہ نوبت آئی کیوں, یہ سچویشن پیدا کیسے ہوئی کہ نوجوان باہر جانا چاہ رہے ہیں. جی جی بالکل. اس کی سب سے بڑے مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک اکنامیکل انسٹیبلٹی, پولیٹیکل انسٹیبلٹی, دو میجر فیکٹر جو جہاں پر جس کنٹری کی بیس جو ہوتی ہے, فاؤنڈیشن جو ہوتی ہے, بنیاد جو ہوتی ہے, اکانومی اینڈ پولیٹیکل انسٹیبلٹی, ان دونوں چیزوں میں پاکستان جو ہے وہ لیک کرتا ہے. نہ بچوں کو یہاں پر اکنامیکلی اسٹرانگ کیا جا رہا ہے, نہ ان کو جو ہے ایون جو سیاسی چیزوں میں, سرگرمیوں میں ان کو جو شامل کیا جاتا ہے نیگیٹو وے میں. اگر آپ پازیٹیو وے میں ان کی گرومنگ کریں, ان کو آپ جو ہے سکھائیں, ان کو جو ہے آپ ایک اویئرنیس دیں کہ کس طریقے سے جو ہے آپ پولیٹکس میں ان ہو سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں, تو وہ ایک اچھی چیز ہے. بٹ آپ ان کو نیگیٹو وے میں لے کے جا رہے ہیں, ایک دوسرے کو گالاں گلوچ کرنا, ایک دوسرے کے خلاف ہونا, اندر اتنی نفرت بھرنا, اتنی نیگیٹیوٹی لے کے آنا, یہ نوجوانوں کی صحیح نہیں ہے. اس کے علاوہ اگر اکنامی کی بات کریں, پاکستان کی کرنسی مسلسل ڈی ویلیو ہو رہی ہے. اکنامیکل جو حالات ہیں پاکستان کرائسس کے اندر ہے, بہت ہی اکنامیکل صورتحال میں بہت زیادہ کرائسس میں جا رہا ہے پاکستان, کیونکہ جس طرح آئی ایم ایف سے قرضہ لیا ہے اور ڈفرینٹ کنٹری سے جو ہے قرضہ لیا ہے پاکستان کے اندر, اور اس صورتحال میں جو ہے کوئی کیونکہ نیو انوویشنس کو جگہ نہ دینا, ایک نئی سوچ کو جگہ نہ دینا, یہ سب سے بڑی پاکستان کے نقصان کی بات ہے. اب دوسری بات اگر ہم کریں کہ نوجوان جو باہر جا رہے ہیں وہ کیوں جا رہے ہیں, وہ اس لیے جا رہے ہیں تاکہ ان کو ایک بہتر اپرچونیٹی ملے. اگر آپ یورپ کی بات کریں, یورپ کتنا جو ہے ڈیولپڈ ہے, صاف ستھرا ہے, کلین انوائرمنٹ, پولیٹیکل وائز بھی جو ہے بہت ہی اسٹیبلشڈ, ویل اسٹیبلش, اینڈ اکنامیکل وائز بھی ویل اسٹیبلش ہے, کلین اینڈ کلیئر انوائرمنٹ بچوں کو پرووائڈ کرتے ہیں وہ, اور ایک فیوچر ان کا سیکیور ہو جاتا ہے. پاکستان کے اندر نوجوانوں کا فیوچر سیکیور نہیں ہے. وہ یہاں پر پاکستان کے اندر منیمم ویج آپ دیکھیں نا, منیمم ویج جو ہے وہ ایک سیکورٹی گارڈ کی جو ہے وہ 10 سے 15 ہزار ہوتی ہے. 10 سے 15 ہزار کے زمانے کی سیلری میں آج کے زمانے میں کس بندے کا خرچہ پورا ہو سکتا ہے, آپ یہ بتائیں. پاسبل ہی نہیں ہے. دیر از نو وے کہ ایک نوجوان جو ہے 10 سے 15 ہزار پورے مہینہ اپنا خرچہ چلائے, اپنی فیملی کو چلائے اپنے, کیونکہ یہاں پہ ایجوکیشن کی بات کریں, ایجوکیشن اتنی ایکسپینسو ہے پاکستان کے اندر. ایک بچے کی اچھے اسکول کی فیس ہی 10 سے 15 ہزار ہے ایک بچے کی, تو اپنے بچوں کو پڑھائے یا گھر کا خرچہ اپنا وہ نکالے اس سے. تو اس لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ باہر نکلیں. اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جو پاکستانی کو اپرچونیٹیز نہیں مل پاتی ہیں, وہ مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو ایجوکیشن ہے اٹ از اونلی تھیوری بیسڈ ایجوکیشن, نہ وہ اسکل بیس ایجوکیشن ہے, نہ وہ پریکٹیکل بیس ایجوکیشن ہے. آپ ان کو ایٹ لیسٹ اسکلس سکھائیں, ان کی اسکلس ڈیولپ کریں, ان کی سیلف گرومنگ میں ان کی ہیلپ کریں کہ آپ نے ایک جگہ اگر جانا ہے تو اپنے آپ کو کس طرح پریزنٹ کرنا ہے, اپنے آپ کو کس طریقے سے آپ نے کسی کے ساتھ بات کرنی ہے, تاکہ کمیونیکیشن اسکلس کس طریقے سے آپ نے بہتر کرنی ہے. یہاں ہمارے اسٹوڈنٹس کو, بچوں کو ای میل لکھنا نہیں آتا ہے. یہاں پر وہ اگر کسی کو ای میل لکھتے ہیں تو سبجیکٹ کے اندر پورا ای میل لکھا ہوتا ہے, سبجیکٹ کی جگہ پر پورا ای میل لکھا ہے, بیکاز وہ سکھایا نہیں گیا. ہمارا جو کریکولم ہے, ہمارا جو سلیبس ہے, اس کے اندر جو 1980s کا جو سلیبس ہے وہ آج تک پڑھایا جا رہا ہے پاکستان کے اندر. تو آپ یہ سوچیں جو 1980s کا سلیبس ہے اور آج 2023 کے اندر ہم بیٹھے ہوئے ہیں, اتنا پرانا جو سلیبس بچوں کو پڑھائیں گے تو وہ کیسے اپنے آپ کو گروم کریں گے, کیسے دنیا کے ساتھ کمپیٹ کر پائیں گے. آج جہاں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی بات کر رہے ہیں, اے آئی کی بات کر رہے ہیں,
اس کے علاوہ جو بلاک چین، میٹاورس اور کتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی کے اندر جو ہیں پہنچ چکے ہیں. دبئی کو آپ دیکھیں کتنا ایڈوانس ہے ٹیکنالوجی کے اندر. پاکستان کے اندر تو آپ بچوں کو جو بیسک ہیومن رائٹس، بیسک فیسلٹیز، ٹرانسپورٹیشن، ایجوکیشن، انوائرمنٹ، آپ جب ان کو وہ نہیں پرووائڈ کریں گے تو وہ کس طریقے سے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان کا نوجوان دنیا کے اندر اسٹینڈ آؤٹ کرے. دماغی طور پر تو وہ بہت تیز ہیں، بہت زیادہ، کیونکہ سے کہ دے ہیو ویری گڈ پوٹینشیل، بٹ مسئلہ ہے کہ اس پوٹینشیل کو یوز نہ کرنا، یوٹیلائز نہ کرنا، یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی مسئلے کی بات ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو اپرچونیٹیز پرووائڈ کرنی چاہیے اور ایک اوپن نوجوانوں کے لیے ڈفرینٹ جو ہے اسکیمس لانچ کرنی چاہیے. ان کو جیسے لیپ ٹاپ اسکیم آپ دیتے ہیں، اس کے علاوہ ان کا جو ٹیلنٹ ہنٹ ہے یہ اچھی چیزیں ہیں، اچھی انیشیٹیوز ہیں، بٹ اس میں میرٹ کو لازمی کرنا چاہیے. اور کہ ایک پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ اپنے ورکروں کو جو ان کی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں وہ کسی بھی کالج یونیورسٹی میں ان کو لیپ ٹاپ دے دے، اور جو غریب بچے ہیں جن کو ضرورت ہے ان کو نہ دے. ابھی ریسنٹلی جو پی ایم اسکیم تھی لیپ ٹاپ کی، اس میں صرف 4 بچوں کو لیپ ٹاپ دیا گیا. آپ حساب لگائیں جہاں پر کروڑوں کی تعداد میں 60% آف پاکستان پاپولیشن یوتھ، جس ملک کی کل آبادی میں 60% جو ہے آبادی نوجوانوں کی ہوں، اس ملک میں آپ 4 بچوں کو لیپ ٹاپ دے کے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بہت بڑا کام کر دیا. یہ کوئی اپرچونیٹی ہے؟ بہت بہت شکریہ. آپ چائے پی لیں اور میں ابھی چلتا ہوں چھوٹی سی بریک پہ. کتن کو بیاد بریک وقت شوی منگسرا وہ سا ڈیزر واپس رازو. 2 نمبر اسکرین باندې روان دي، یو لین لاین دی، یو چې د واٹس اپ نمبر دی. دې کې بعد تاسو کم یو باندې کال کوئ نو کال وکړئ. که پاکستان نه سو کال کوي نو هغه موږ ته په واټس اپ هم کولی شي، او په دلته ګلف کې دي نو زموږ د لین لاین نمبر دی، په دې باندې کال وکړئ. زموږ د میلمنو ده که څه پوښتنه کول غواړئ نو سیده ریحانه عزیز ناسته ده، ستاسو سوال ته چې هغه چمتو ده او تیار ناسته، او تاسو سوال وکړئ او دوی به جواب درکړي. جی عبدالمعیز خو ډېرې ښې خبرې وکړې دي. بالکل بالکل زبردست. لیکن بندہ سچ بول سکتا ہے لیکن ملک کے باہر ہے. ہاں نہیں خیر، ملک پاکستان جو ہے ہمارا، وہ ملک ہمیں قدر اس ملک کی ہے اور ہم لوگ تو سوچ بھی نہیں سکتے کہ چھوڑنے کا. ظاہر سی بات ہے، مٹی ہے، ہماری مٹی ہے، چاہے ہم کہیں بھی چلے جائیں، جو بھی ہو جائے، جو عزت اور جو مرتبہ اور جو معیار ہمارا پاکستان کے اندر ہے وہ ہم کہیں بھی جاتے ہیں وہ چیز نہیں ہم وہ کر سکتے. لہٰذا پاکستان تو پاکستان ہے اور شکر الحمدللہ کہ ہم پاکستانی ہیں. یقین کریں جتنا خوبصورت پاکستان ہے، پاکستان کے پاس جو آپ یقین کریں ایک ہیرے سے بھی مہنگا لینڈ ہے پاکستان. وہاں پہ ڈیزرٹ ملے گا، نارتھرن ایریاز، ماؤنٹین، سب کچھ ہے پاکستان کے پاس، سمندر. بٹ اس کو یوٹیلائز کرنا، اس کو پراپر طریقے سے دنیا کے سامنے پریزنٹ کرنا، یہ ایک مین چیز ہوتی ہے جو آپ جس میں پاکستان وہاں کی جو خوبصورتی ہے وہ نیچرل ہے. یہاں پہ ایک سپر مارکیٹ ہے، وہاں پہ پاکستانی چیز یعنی سبزیاں اور فروٹ یہ ملتے ہیں. یہاں دنیا پورے ورلڈ سے فروٹ یہاں آتی ہے لیکن وہ ٹیسٹ نہیں جو پاکستانی فروٹ میں ہے. سبزی کا وہ ٹیسٹ نہیں جو پاکستانی سبزی کا ہے. لیکن ملک بہت ہی اچھا خوبصورت ملک ہے. لیکن اگر اللہ نے ہمیں اچھے اور لیڈرشپ اگر دے دیے، کیونکہ اب کل میں ایک ویڈیو میرے سامنے آئی تو ہمارے یہ جو موجودہ پرائم منسٹر ہے، کیئر ٹیکر پرائم منسٹر، تو پتہ نہیں کہاں ایک یونیورسٹی گیا تھا تو وہ ایک اسٹوڈنٹ نے سوال کیا ہے کہ آپ آئے ہیں الیکشن کے لیے اور کراچی میں الیکشن ہوا ہے تو وہ تعداد زیادہ تھا وہ جماعت اسلامی والوں کا میئر کے لیے. آپ لوگوں نے گورنمنٹ نے مطلب 3-4 پی ٹی اے والوں سے پریس کانفرنس کر کے تو وہ جو ہے پیپل پارٹی والے ان کا میئر بنا ہے، کیونکہ جماعت اسلامی کے پاس جو ہے وہ تعداد بہت زیادہ تھا. تو آپ لوگ آگے کیا کہیں، ان کے پاس جواب نہیں تھا، کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ جن کے پاس اکثریت ہے تو دے دے. تو یہ ہے کہ وہاں پہ اگر ہمارے لیڈرشپ جو ہے وہ اپنے ملک کو اپنا ملک سمجھے، اس کے لیے کام کرے تو خوبصورت ملک ہے. ابھی لاسٹ میں یہ جو گورنمنٹ ختم ہوئے کیئر ٹیکر سے پہلے تو IMF نے قرضہ دیا ہے، تو پتہ ہے قرضہ کدھر چلا گیا ہے؟ انہوں نے اپنے MNAs پہ تقسیم کیا الیکشن کے لیے. ایسی بات ہے. اور پیٹرول جو ہے وہ ہمارے لیے گیس پیٹرول چیزیں ہمیں سامنے ہیں. خا جی دارا ته اوس تاسو سیده ریحانه عزیز دا به بیا به راشو ځکه چې ډېرې خویندې به ناستې خوشحالېږي به وایي چې ښه ده زموږ یو وکیله په خیبر ټي وي کې ناسته ده او زموږ خبرې کوي، ډېرې به دله دعاګانې هم کوي که نه. نو مطلب دا دی چې د دې زموږ د دې خویندو خو څوک نه ده تپوس، نه ورته څوک حق ورکوي. نو تاسو ډېرې ښې خبرې په دې باندې وکړلې. او یو خبره به زه دا وکړم چې مخکې په خپلو خبرو کې مو وکړه چې ډېر تعلیم یافته جینکۍ په کورونو کې ناستې، ما پکې 2-3 داسې چې هغه MBBS ډاکټران یې لیدلي او هغو ته چې تاسو به جواب نه کوئ، موږ پښتانه یو. خو ستاسو خبره چې کله رشته ګوري نو زوی لا تعلیم یافته جینۍ ګوري، او بیا چې کله راشي نو بیا وایي چې ته به سهار یې کور جارو کوې، د غرمې به روټۍ پخوې، ماښام به دا کوې که نه.
نو مطلب دا دی چې لږ په دې باندې نور هم خبره کوو چې تاسو ډېره بیلنس خبره کړله چې موږ دا نه وایو چې ازادي دې ورکړې شي او کوم چې اسلام کم اجازت ورکړی د کار کولو زموږ د حضور صلی الله علیه وسلم په دور کې هم زنانه او تجارت به هم کوو دا به کوم د سعودي عرب کې هم کوي دلته هم کوي که نه نو لږ راته د دې په دې حقوقو نور څنګه د جایداد خبره شوله نو هغې باندې لږ تاسو رڼا واچوه چې یاره کوم د رونو حق دی کوم اسلام ښوولی دی او هغه هغوی ته میلاویږي نو پکار چې خویندو ته هم میلاو شي دا هم د دغې مور پلار دغې که نه لږ په دې باندې نور دغه باندې تاسو ډېر ډیټیل سره خبره وکړه خو په دې هم لږ رڼا واچوه چې یاره په دې کې ذمواري د چا ګڼه چې زموږ علما دي هغې خلکو ته اویرنس وکړي دی خبره پټه نه کړي دی ته خو پته چا چې قرآن ویلی چا حدیث ویلی قرآن ترجمه کړي زموږ عالمانو او دوی هم خبرې پټوي ځکه بیا په دې هم راځي نو څه وایي په دې هکله باندې زمر صاحب په دې کې به زه دقه یې ویمه چې دې کې چې علما دې کو هغې خواته لاړ شي فتوې دپاره هغوی خو صفا صفا ګوره علما په دې کې څه هغه نشته هغوی کلیر خبره کوي هغوی صحیح خبره کوي چې دونه حق دی او دا به وله ورکوئ ما په خپله عالمانو نه فتوې اخیستې هم دې خلکو دپاره او ما په خپل هغوی سره هغوی خبرې ما اورېدلې دي هغوی پوره صحیح خبره کوي چې کوم هغه دی زمونږ قوم کې زمونږ هغې خلکو کې دا دی چې قرآن نه هغوی خپل د مطلب شی نه وباسي هغه به هغه صورتونو نه هغه شی نه وباسي چې کوم د هغوی بس خالي دا اورېدلي د څلور ښځې به تاسو کې دا ازادي ده چې بھائی کس چې دی هغه څلور ودونه کولی شي د هغې ډیټیلز کې تاسو لږ لاړ شئ هغه تاسو ووایئ زه خو نه اور هغه کولی شم چې بھائی نن په دور کې به څوک دونه چې بالکل په ښځو کې لږ هم فرق ونه کوي او یو شانته کې اولاد کې فرق وشي نو ښځې څنګه تاسو بس دا ذهن کې کینولی دي نو تاسو لږ هغې ډیټیل کې لاړ شئ هغې کې خو هر څه لیکلی کلیر هغه دي چې بھائی د ښځو هغه څونه حق دی ستاسو د خویندو هغه څونه په جایداد کې حق دی ستاسو څونه هغه دی خو دا زموږ خلک په خپله کله نه کله زه ګورم ځان ړوند کي په دې شیانو کې کو پلار یې هغه خو زه بیا پلار دی که نه هغه بیا هم اولاد ته یو شانته کې خپل هغې نه ګوري چې هغه لاړ شي نو بیا هغې نه بعد روریان شي او روریان چې زیږي هغه بیا زیات چې دي هغه اکثر د ښځو د وجه نه زه وایم ښځه یي چې دا هغه د ښځې دشمنه ده هغه خو بیا غریب کو غواړي هم که نه کو زړه غواړي هم چې خور مې ده زما مور نه مې پیدا ده پلار نه مې پیدا ده زما هغه شانته بالکل اکثر ځایونو کې زیات نه اکثر ځایونو کې دا قتل راغلی دی چې بھائی مونږ ته نه دی میلاو شوی نو ته څنګه او که نه دا خو مونږ ته خپل کور نه څه هغه میلاو نه شو نو دلته نه به هم چې دی عیسی بالته لاړه شي نو مونږ ته به څه پاتې شي ډېر زیات شیونه داسې دي چې هغه په کتو کې هغه خو زه وایم په دې شیانو کې اکه بیا اخره کې څه راشي دقه چې دی به چې قرآن اوچت کوي تاسو کو دا تعلیم نه دی حاصل کړی تاسو ته پته نشته کوټ کچهریانو تاسو ته پته نشته یعنی کې هغه ته وسم څه زه هغوی ذهنیت ګورم ما یو خپل میډ وه پوره مطلب هغې باندې ټارچر کړی وه مطلب داغونه پې مال دا څنګه دا ستا څه وشوی خاوند والیم نو مال تا چاته ونه ویل مطلب پولیس ته دې آواز نه کړل یا څه دې څه هغه نو ما ته وایي تو شوهر تو مارتے ہیں نا باجی یہ تو حق ہے مطلب هغوی په دماغو کې وسم دا خبره ده چې وال ټکول د هغوی حق دی او ته به خورې کو لیور دی وخی نو بس خیر دی کو خواښې در باندې لاس اوچتوي کو سخر اوچتوي دا ستا حق دی ته به هلته والم خورې ته به هغه هم کې نو چې یو ښځې دا ذهن جوړ کړی نو هغې ته دا چېرته نه به پته لګي اویرنس به دا چېرته نه راځي چې بھائی ستا په دې جایداد کې حق دی ته خپل جایداد کې حق نه خپل لایف سټایل امپروف کولی شي ته خپل ماشومانو له یو ښه ژوند ورکولی شي یو ښه هغه کولی شي هغه بالکل چې بس واده وکړي نو بس خاوند باندې ډیپینډنټ ده ظاهره خبره پوره لوډ چې دی هغه یو سړي طرف ته لاړ شي نو هغه هم بیا هایپر شي بیا پرابلمس کریټ شي هغه هم بیا ډېر مسایل کې ګیر شي چې بھائی ظاهره خبر د نن سبا په طور کې چېرته یو فیملی هغه ډېره غټه خرچه ده او د هغوی کاروبار چې دی هغه په هغې طریقه باندې کو نه دونه ارننګ نه نو هغه بیا پریشانه شي ظاهره خبر ده ټول لوډ هغې باندې راشي ایجوکیشن نشته ښځه کار څه نشي کولی څه سکل نشته لاس کې حقوق د هغې ته پته نشته چې پلار د طرف نه به ورته څه جهیز په باره کې خو هغوی لګیا جهیز به ورکې جهیز مه ورکوئ په وراثت کې والا صحیح څه ورکوئ چې په یو سالډ شی ورله لږ هم راشي نو دونه یې چې هغې مخکې ته سخت کار یو د هغې باندې هغه ځان له ساغ جهیز څه دی معمولي شی نه هغې دپاره دونه ذهن خلکو هغه کړی دی چې ځان زندګي په دې باندې ختم کړي چې بھائی لور له به دا شی نه برابروي او جهیز کې به دا شی نه ورکوي خو هغه د کار یو کو کار نه او وراثت چې کله خبر راشي نو ځان به بند کړي سترګې چې بھائی د هغې څه د ښځو څه حقوق دی ښځو په وراثت کې حصه نشته نو دې شیانو باندې زه وایم چې په خپله ماشومانو ته هم لږ اویرنس پکار دی چې بھائی ستاسو حق دی پوره او تاسو هغه حق اخیستی شئ پراپر طریقه باندې زموږ په اچھا بس چې دی لایرز نه هم ډېر زیات خلک غبراویږي چې کورټ ته به ځې کیس پکې نو موږ به څنګه اوس دا مطلب هغوی دا شی نه دونه هغه کړي حالانکې دا
ह्यूमन राइट्स द पारा यो शे दे चे भाई तासो को न प तरीका बांधे वर सरा खबर हो को तरीका बांधे न कहीं नो खपल हक तासो पदे के अगस्ते शैनो दे द पारा खामखा तब सो लॉयर खाता वजे अगा बस्ता हाँ अस्ता केस बागा कहीं नो अगुई पर जहन के दोनों खौफ नाज दे चे पता न लगी द लॉयर बस कई और द कोर्ट बस या गई चेन के बिल्कुल खपल बेसिक हुकूक द पारम दी ज़दाना में हर खजा दिलार शी कोर्ट कचहरियां के दे उधरेगी पर तरीका को कार की नो पर तरीका कारो की हाँ च बिल्कुल एंड शी न की नो बे खामखा खपल हक द पारा इंसान उसी खबर है कई अगा कई द बेसिक हक दे नो दा खो जवेम चे आगे टोल होता अवेयरनेस पकार दे मा चेवल स्तास तमास डेट सेशंस वर करल ज़लाड़म यूनिवर्सिटीज़ तलाड़म ज़लाड़म को जो गोरा को थर तले में अल तगे खज़े आगे बेल हुकूक दे आगे 80% दे चे दे आगे पर उबो पतलाश के लाइनू न लगे दली सार 8 बजो नवाला जो गोरा मगस त्यारे के उसी और ब्या पर लाइनू के वगल बलाड़ी और 12 बजे 12:30 बजे को आगे नंबर राशि ब्या कोर्ट राजी नो आगे पूरा निम औरस चे दा आगे पदे के तेरशी आगे गरीब तो पता ही नहीं आगे टोल उड़स पदक के उबो पतलाश के आगे जान ला जिंदगी खत्म की उड़ी की सो समयाश तो सो रोज माशुमान दिस हैरान चम जम दा माशुमान पनवर के उड़ई हल तता सो जान सरे निवली को नसा छू न खो खजिद से चगवी मुंगदल तपस चा सरा सोक नो पकोर के पर टोकरा के वाचो बस खुदे तपा वाला को मुंगजुजा का चल तबिया निवल और कवल आवल त मसला शो कुछ गिलगित तले में गिलगित बल्तिस्तान तले में अल तगा खजो अगबिल मसाइल दी हर जगी आगा च मा कतले दे मसाइल बेल दी खो कंक्लूजन और सॉल्यूशन यो ही दे आगा दा दे च भाई एजुकेशन डेर ज्यादा जरूरी दे कोई एजुकेशन नहीं नो स्किल्ड खामखा एजुकेशन सिर्फ दाना दे तालीम किताबों न हुआ या और चरता नौकरी हो लगा जरूरी न दे अक्सर खलक भाई मुंग नौकरी ने त पकार मुंग न वाड़ू दा खो अवेयरनेस द पारस्तास खपल हुकूक द पारस्तास त दस इस स्किल्ड सत्सन स हुनर राजी खुदा न ख्वास्ता को हस्बैंड बांधे से चलो शो या चरता के दस कोर के सोक नहीं नो दा चीज मुंग पागे के दा बेहयाई खरीगी और दा दोना इलीगल ची कम कानून कीगी आगे तवले दा खलक जिदा खजे वाले ऑप्शन वर सर नहीं तालीम निश्ता से स्किल्ड निश्ता चीज सब हालात पे राशि नो गरीबा ब्यासो की नोर से जरिया वर तनकारी नो आगे नहीं ब्यादा क्राइम हम चेदे आगा सोसाइटी के ज्यादती की जुवेनाइल जेल बच्चा जेल के जलाड़म अलतम चमा माशुमानो का तक माशुम बखपला क्राइम न कई खामखा सोक पे कई नो आगा दक का बड़ू की शई ना मोर आगा दवाई ही सही ज़डेर खसु सर नास्ते भाई तासो वाले बैड एक्टिविटीज के इन्वॉल्व दा कार वाले कवई नो आगा चे गोर इंशाता गुरबती सफ्लास ही सन सही आई के राइट एंड रॉन्ग दोना वेजी खुदाई शॉर्टकट के खलक ब्यास अच्छे सर बांधे राचिनो को अगर सोल्यूशन दे द्वी सॉल्व शी द्वी तो प्रॉपर यो जॉब अगर मिलाओ शी रोजगार मिलाओ शी दस इस स्किल डी संग चे को जो गिलगित अगर मिसाल वर्कम अलता अगर चे कम प्रोडक्ट्स दी दोनों खुदे मालामाल प्रोडक्ट्स अलता खुदे पैदा करी को अगर ये इस्तेमाल के वगैरह सना से जोड़े अगर कई नो अगर डेर कुल अर्निंग आगे ना कवलिशी दर थर के खल को पलास के हुनर दे दोनों ज्यादा अगर कुल हर से जोड़े मतलब दा संग चे दुपट्टे और दा एम्ब्रॉयडरी आगा और दा बला शे ने दे आगा आगे ना हुई खो आगा चे अखपल आगे के खुना आगा की ना आगे ता टोल ला वर्जी दा कार खुदा वास चे कुम इंटरनेशनल लेवल बांधे आगा प्रमोट को आगे ले से एग्जीबिशंस करवाओ को आगा कराओ को नो आगे के हम भी आगे तो खबर इस्ता सो डेर खैर होता है मंग त नूर इजाजत न राखी او مطلب دا چې مو استاد د خبرې واسه نه کته په کورونو کې د خزه د خاونه درونو د جګړه جوړ شي ته به زموار ټوله خبره تا کړی دی ما یو خبره د سینه د کړی چې جګړه سو کو کی زوی میوچوال انډرستانډینګ نه تاسو خپل ځان کې توند دون هغه پیدا کې چې سړیم د خزو هغه اوري او خزو کې دون هغه چې هغه چې کو سړی صحیح خبره کوي نو هغه ته بالکل هغه خبره اوري هغه په طریقه باندې چي ډیر مننه اس نے تو اپنی باتیں کر دی میسج کی ضرورت نہیں آپ اگر یوتھ کے لیے کوئی میسج دینا چاہتے ہیں تو کیا میسج ہے کیونکہ ٹائم ختم ہے جی بالکل نوجوانوں کے لیے میرا یہی میسیج یہ ہوگا کہ آپ دیکھیں جس طرح کے پاکستان کے اندر حالات ہیں آپ بالکل اگر آپ کو باہر جانے کا شوق ہے آپ جائیں باہر بالکل نکلیں اور نیو اپرچونیٹیز کو ایکسپلور کریں اگر آپ ایک پرندے کو اگر آپ جو بند کر دیں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ اسی قید میں بند رہے گا نہ کچھ سوچنے کی چلائی جائے گی نہ سمجھنے کی تو آپ بہتر آپ باہر نکلیں آپ چیزوں کو سمجھیں سوچیں اور جو ہے پھر پاکستان کے اندر واپس آئیں اور پاکستان کو چھوڑنا جو ہے آپ کبھی آپ کا مقصد نہیں ہونا چاہیے پاکستان کا واپس باہر جا کر واپس آنا آپ کا مقصد ہونا چاہیے تاکہ باہر جائیں اور جب پاکستان میں بہتر واپس آپ آئیں تو پاکستان کو بہتر کرنے میں اپنا کردار ادا کریں کیونکہ اگر ہم نوجوان ہی پاکستان سے باہر چلے جائیں گے اور ان کو پاکستان کو تنہا چھوڑ دیں گے اس صورتحال میں
تو پھر جو ہے پاکستان کبھی ترقی نہیں کر پائے گا. تو بحیثیت نوجوان ہمیں چاہیے کہ اپنا کردار ادا کریں پاکستان کی ترقی میں, اور اپنے آپ کو آپ گروم کریں, اپنی پرسنالٹی کے اوپر کام کریں, اپنی کمیونیکیشن کے اوپر کام کریں, اور پاکستان کے اندر نہ صرف اپنا بلکہ پاکستان کا دنیا بھر کے اندر آپ نام روشن کریں, اور پاکستان تاکہ آئندہ آنے والے سالوں میں پاکستان بھی جو ہے دبئی کی طرح, اور پاکستان جو ہے جتنے بھی ایڈوانس کنٹریز ہیں, یورپین کنٹریز ہیں, ان کی طرح ایک بہت ہی ایڈوانس کنٹری مانی جائے, اور ان کا ایک نام جو ہے پاکستان کا مثبت پازیٹیو نیم سامنے آیا پاکستان کا, نہ کہ اسلام فوبیا کے نام پر, نہ ہی کہ جو ہے دہشت گردی کے نام پر, نہ ہی جو باقی مسئلے جو لون کے ہیں, باقی جو کرمنل وجوہات سے جو پاکستان کا نام مشہور ہے دنیا میں, ان کو صاف کر کے پاکستان ایک پازیٹیو چہرہ بن کے دنیا کا سامنے آئے. اور کیونکہ جس کنٹری دبئی کے اندر آج ہم بیٹھے ہیں, ایون دبئی بھی آپ دیکھیں چند سالوں پہلے کراچی دبئی سے جو ہے بہتر تھا, کتنا بہتر تھا, ایک دنیا بھر میں مشہور ایک شہر تھا, لیکن آج دیکھیں وہ صرف بیکورڈ گیا ہے, بدتری کی طرف گیا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا کردار ادا کریں ویسے نوجوان, کیونکہ نوجوان ہی فیوچر ہے. میری جو اپنی NGO ہے ذاتی, اس کا سلوگن بھی ہم نے یہ رکھا ہے, ٹوڈیز یوتھ ٹموروز ہوپ. اس کا مطلب یہ ہے کہ آج کے نوجوان ہی کل کی امید ہیں, تو ہمیں چاہیے ہم بہتر کل کے لیے کام کریں. بہت بہت شکریہ جی, بہت بہت شکریہ عبدالمجید صاحب اور سیدہ ریحانہ عزیز, تاسو والے ډېر ښایسته خبرو کړې, بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا. کتونکو دا د نن ورځې پروګرام د میډل ایسټ میلمانه یو کوشش موږ وکړو چې کم زموږ د خویندو, زموږ د زنانو کم حقوق دي, د هغې کم مسایل دي, هغې ته څوک توجه نه ورکوي, په هغې باندې سیده ریحانه عزیز چې هغه د ډېر وخت نه لګیا ده کار کوي, همدغه شان چې کم نوجوانانو چې کم پرابلمز دي د جاب حوالې سره یا بهر ملکونو ته, په هغې باندې عبدالمجید ډېر په تفصیل سره خبرې اترې وکړې. تمه لرو چې تاسو ورته معلومات ترلاسه کړي. پروګرام وخت پای ته رسي, که الله ژوند راکړو نو بله دې ورځ باندې به د نوو میلمنو او نوو معلوماتو سره ستاسو درانه خدمت کې حاضرېږم. تر هغه وخته پر خپل کوربه زمرد بنوري ته اجازت ورکړئ. د الله په امان.